درنو ریدونکو بیا هم ستړي مشه ډاکټر صاحب کڅه هم تاسو د سرپرستانو د قانون په اړه بس ولر خو صدران صاحب پوښتنه وکړه چې د ولسمشر له صلاحیتونو څخه دي چې تقریبا لاغه ټاکلې مودې څخه لا هم ډېر وخت لپاره سره سرپرستان وساتي دا ته قانون حدود ټاکلي اول کله چې دا وزیران دوه ځای په نه ګوښه سوله د دوه میاشتو په جریان کې باید جمهور رئیس نوي کاندیدان معرفي کړي وای د دغه کاندیدانو نه معرفي کول دا په خپله د افغانستان د دغه سرپرستۍ د قانون د څلورمې ماده د احکام خلاف ده دوهمه خبره که چیرې دوی سرپرستان هم معرفي کړي وای ول بخښنه غواړم کاندیدان هم معرفي کړي وای او دا کاندیدانو د اعتماد رایه نه وای اخیستې او سرپرستانو هغه میاد د سرپرستی په قانون کې پیشبینی سوې ده چې د یو مدورې لپاره بیا تمدیدېږي که چیرې ولسي جرګه په تعطیل کې بیا تمدیدېږي دوهم کاندید معرفي کېږي که چیرې هغه د اعتماد رایه نه اخلي بیا هم دا میاد تمدیدېدلی سي تر هغه وخته پورې هغه بل کاندید چې معرفي کېږي او هغه د ولسي جرګې نه د اعتماد رایه ترلاسه کوي دا سرپرستي قانون کې دا صراحت لري دا سرپرستي موده اوږدېږي دا قانون ټاکلی ده دا د جمهور رئیس خبره نه ده دا د قانون خبره ده ولې په قانون کې دوه مورد دوه مورد حد اقل د جمهور رئیس خوان نقصوي دي چې هغه د مشکل سبب سوی اول دا چې دغه وزیران چې دوی سبکتوش سوله د عدم اعتماد رایه د ولسي جرګې د خوانه دوی ته ورکړل سوله دوی بیا په هغه وزارتونو کې خپل دندو ته ادامه ورکړي دا د قانون نقص ده دا د پنځمې مادې ده دا سرپرستۍ د قانون نقص ده دوهمه خبره دا هم ده چې کله چې دغه دوی سبکتوش سوله د دوه میاشتو په جریان کې دوی باید کاندیدان معرفي کړي وای چې دوی د کاندیدان په تعصب سره معرفي نه کړه دا هم نقص ده که یو خود اقا دیسال بسلاحی شوی وزیرانو مسئله ده یو دیگه دری و نور وزارتونو او دی نورش دی نور خپلواک و ادارو مسئله ده چه تروس هم سرپرستان اداره کوي دی کانون و وزاره سرپرست اداره کوي دی سیمیز و ارگانون و اداره سرپرست اداره کوي هم دا غدا ول ورط دیتا نور زیاد خپلواک اداره او دی فرهنگ وزارت هم دا غدا ول دی سرحدون وزارت دا خو حق محل و چه ولسی جرگه و یعنی حکومت دا بانه نه و چې ګویا زید دیل پرس که څوک نه مدیفي کوم چې ولسی جرګه پر رخصتۍ تللی ده کنه د قانون وزارت سرپرستی خو تقریبا لا تو نه همیاشت هم اوري اساسي خبره ده اساسي خبره ده که څه بخنه غواړم یو اړیکه لرم دغه بو او یو ځای راشو هاشم رور مون سره پلی کړه مې ربانی ګران نسړی بشي بله بله ګرانه که زما غږ اوري مې ربانی زه هاشم خبرې کوم د قندهار نه ستړي مشه مې ربانی تاسو استاد کار کوونکو ته سلام وړاندې کوم ګرانه زمونږ دا چې لاس دا وایي قانون خو افغانستان کې مونږ چې ګورو هیڅ نافذ نه ده لکه اوس شیرعالم د سیاست راره دغه راځي کمپنۍ کې خلکو نه دوه دوه زره روپۍ پنځه دېرش پنځه څه خرڅه هغه ته د دوه زره روپۍ ورکړي چې وایي نه کې ښه هر سره نږدې دی جنرال دوستم به شپېته کلن سره جنسي تېری وکړه هغه یې حاضر نه کړه محکمې ته نو دا دغه کمبختانان خو نه سلا لري نه ښه لري د ولسي جرګه او دا خلکو ته وایي داسې وکړي داسې وکړي داسې وکړي وزه چې پکاږي چې یو دیکتاتور حکومت راشي او محکمې ته خلک اتش کې هغه یو شل زره پنځه نوي زره فوج وسي او دغه خلک ولې اوس ممنه د ولسي جرګې غریبې نه وتل ګیله وکړو چې ویټ پورته سره هلته ناستې غریبانانه یا عسکر لري نه حکم څوک مني حتی رئیس جمهور غني څوک نه مني هغه حکم کړی چې مالي د څه ده دغه ونیسئ کوم ساتونکي چې د دې هغه چارانه واسه وځل داخل هم څه پاتې ده بل هم څه پاتې ده یو میاشت کېږي چې کندهار کښې مونږ ته دلته پټا وسو د دې معلومات هم چارانه کړه چې دا څنګه وسو ولې وسو چېرته وسو دې نه روز هغه مونږ تېرېږو ولا بله چې یو ستنه م هلته نه شوړی نو اوس که الله دې رحم وکړي نو دغه یو ښه دیکتاتور حکومت
مننه هاشم روش بله ډیره زیاته مننه کوم هاشم روش ستاسو نظر مو واخیسته اصلي ستونزه هم همدغه د قانون د نه پلي کېدو مسله ډاکټر صاحب به زما مخکینۍ پوښتنې ته ځواب ورکړي زه به ستاسو دغه نظر بیا د پوښتنې تر حده پورې مطرح کړم چې د اساسي قانون او یا هم د نورو قوانینو د نه پلي کېدو سبب آیا همدغه نه ده چې نن مونږ ولسي جرګه دې هم په غیر قانوني حالت کې ولرو حکومت دې هم په غیر قانوني حالت کې ولرو او قضا یا قوه دې هم تر ډیره حده پورې په غیر قانوني حالت کې ولرو څه وخت کېږي چې مشرې ورته پیدا شوی ده ډاکټر صاحب دغه سوال په اړه زه باید خبرې وکړم ته دغه ورځ نه چې ولسي جرګه د وزیرانو سلب صلاحیت کړل د دوه میاشتو په جریان کې ولسمشر مسؤلیت لاره نوی کاندیدان معرفي کړي ولسي جرګه ته او سرپرستان وټاکي سرپرستان وټاکي په هغه صورت کې چې دا کاندیدانو د اعتماد رای اخیستې وای هغه د سرپرستانو مسؤلیتونه ختمېدل وزیرانو به خپل دندې په عادي توګه ادامه ورکړل سرپرستان د دې دپاره تعیین سوي وه چې دغه اداره کې په کارونو کې سکتګي پیدا نه شي د سکتګي د مخنیوي دپاره او بالاخره د سرپرستۍ د امور تنظیم دپاره قانون تنظیم سوی ده او د ولسي جرګې او د حکومت تر منځ د همانګۍ د تعمین دپاره متاسفانه جمهور رئیس په دا دوه میاشتو کې دا کار ونه کوه او ستاسو په خبره زه دا څو میاشتې دي چې ادامه لري دا په خپله یو غیر قانوني عمل ده او پاتې کېږي هاشم صاحب وګوره ډاکټر صاحب اصلي مسله دا ده چې د قانون نه پلي کېدل یو څو وخت مخکې یو سروې خپره شوه چې اساسي قانون یوازې یوه ماده نه ده نقص شوې چې هغه کابل د افغانستان پایتخت نور ټول موارد دلته نقص شوی دي او ډیرې نقص هم د زورواکو له لوري څخه شوی ده اوس اصلي علت هم دغه نه ده زمونږ ولسي جرګې برخلیک هم یو ډول ناڅرګنده ځینې کسان وایي چې غیر مشروع حالت د ځینې کسان وایي چې نه تر څو چې نوي پارلماني ټاکنې نه وي شوي همدغه وکیلان باید ادامه ورکړي او مشروعیت لري حکومت مو هغه ډول چې په اساسي قانون کې هیڅ ډول تعریف ورته نشته دوه مشران راغلي دي او حکومت کوي سره ویشتي تر پرونه پورې قضایه قوه هم زموږ سرپرستان و اداره کولې قضایه قوه کې هم څوک نه و تاسو فکر نه کوئ چې اصلي علتونه همدغه دي چې موږ له غیر مشروع حالت څخه را پیل کړی ده او په خامو په غیر قانوني توګه یې شه متاسفانه داده مشروعیت بحران زوایل سمته هدا قل دا دولس دیال سکان را پتی خو و دا وطن که وجود لیل هم دا حکومت پا برخه که هم دا قضای قوه پا برخه که هم بلاخره دا نور و قانون پا برخه که اول سوال دا انتخابات که کم انتخابات مشروع دی اغا چه دا قل پینزوز جمعیه و فیصد دا رای دهندگانو به انتخابات که گردون والی دوی دوه ویشت نیم میلیونه کارتون توضیح کړي دي څو میلیونه خلکو په انتخابات کې ګډون لري که چیرې د مشروعیت سوال مطرحوي نو هغه انتخابات غیر مشروع دي او که دا ووایي چې نه تعداد رایه دهندگانو کم ده کارتون ډېر توضیح سوي دي خو هغه خو بیا د تقلب دپاره زمینه مسایدي دا بل غم ده په کل که د قانون انفاذ متاسفانه دغه ورځ نه چې دغه په بن کې کنفرانس پیل شه دغه بوند توافقات نه را پدی خو په افغانستان کې پیوز دی نه چې یو واحد مرکز قدرت وجود ولري متعدد مرکزونه د قدرت را مسته سوال هر تنظیم د قدرت په یو مرکز بدل هر تنظیم کوم مسله دلی لري او د مسله دلو په لاره سره حکومت تعدید اولی سي چې چره دوی خبره ونه مني وزیر چې دوی غلطه په نمایندګۍ په کابینه کې د کابینې غړي توب لري د وزارت مسؤلیت په غاړه لري چې هغه برطرفیږي یا حداقل دغه د ځینو کارونو مخنیوی کیږي دغه تنظیم فشار وارده په جمهور رئیس باندې او بیا په داسې شرایطو کې چې هغه تاسو خبره چې د افغانستان د اساسي قانون د یو شپیتمې ماندې د احکامو په خلاف داسې حکومت رامنځته کیږي چې هغه د یو موافقتنامې په اساس جوړیږي او دلته ټول دلته خو اساسا اساسي قانون خو لاړه هغه سوال ده واقعیت داده چه اساسی قانون دغه ورځ متنافذ سوی ده تر دغه لحظه پوری ډیر داسې موارد دی چه زه هم حکومت ته ویلی سم هم د کمیسیون نظارت د اساسي قانون په تطبیق باندې دی ورته هم چلنج ورکوم چې راځئ موږ حداقل یوه ورځ په دغه باندې بحث ولرو راځئ زه په لسګونو موارد تاسو ته وښیم چې حکومت خپلې دندې د اساسي قانون مطابق نه دی اجرا کړي دغه راز نور قوت د ولسي جرګې په شمول
په کل کې یو مورد ته چې دوست اشاره وکړله چې که یو دیکتاتور حکومت جوړ شي وضعیت به ښه شي. دا حالت کې چې ته حداقل دا فرصت لرې چې اعتراض وکولی شې د یو چا په غیر قانوني عمل باندې، د دې مخه نه نیول کېږي. که چیرې یو دیکتاتور حکومت وجود ولري چې ته بیا حداقل خپل د اعتراض غږ هم پورته نه شي کړلی، وضعیت به لا خراب شي. خیدی آشم صاحب هدف هم همدغه و چې د حکومت په ننه یو دیکتاتور نظام چې حکومت دلته وشي کولی ښه کنټرول کړی شي. دیکتاتور نظام ته ضرورت نشته. دلیل دا د افغانستان اساسي قانون په 34 ماده کې ولسمشر صلاحیتونه لري. که چیرې ولسمشر د خپل صلاحیتونه په درست توګه استفاده وکړي، د هیڅ ضرورت نه لري چې یو قانون نقص کړي. ولسمشر خو خپل صلاحیتونه وویشل، په خپل لاس یې لنډ کړه. کنه نه، هغه چې ده ویشلی دی د کار ده. زه د افغانستان اساسي قانون 34 ماده په استناد خبرې کوم. کوم صلاحیتونه چې ولسمشر ته پیشبینی شوي دي، ولسمشر کولای شوی دغه صلاحیتونه په استفاده سره ټول هغه وزیران چې بېکفایته وه بېکاري توانایي نه لرله دا یې له دندو نه ګوښه کړي او په یوازې نور کسان باندې ولې مشکل داده. تاسو ګورئ هلته یوه خو بله خوا چې مندکترین یوه خبره شي، بیا صاحب د موازي حکومت جوړولو سوال رامطرح کېږي، بیا لشکرکشیګانې کېږي او بالاخره دغه فضا ده چې ما مخکې ورته اشاره وکړه چې په افغانستان کې د قدرت د متعددو مرکزونو موجودیت دغه فضا رامنځته کړې ده چې اساسي قانون د په دې کې هغه غوښن رول چا لوبولی ده چې د متعدد د جزیرې د قدرت رامنځته شي. متحده ایالاتو، ناتو او د دوی منطقه و جهانی متحدینو دوی دا حکومت جوړ کړی، د ډلې دوی د حمایت چتراندو واک ته رسېدلی دي. که چیرې دوی هغه د دایاکو ډی ډی آر پروګرام په درست توګه عملي کړی وای، دا ډلې بې وسلې شوې وای، غیر قانوني وسلې له افغانستان اوس به قانون نافذ و، اوس به قانون حاکم و، د قانون حاکمیت به موجود و. دا حالت ده او زه دا په زغرده ویلی شم تر هغو چې دا غیر قانوني وسلې نه دي ټولې شوي، تر هغو چې دا غیر قانوني مسله ډلې چې څوک نه پوهېږم مختلف نومونه په باندې ږدي، ولسي خیزشونه دي او نه پوهېږم داسې یو نور نومونه هم لري. او دا ډلې هم چې تاسو وګورئ غلاوې دوی کوي، ښځې دوی اختطافوي، هلکان دوی اختطافوي، تجاوز د دوی د خونه صورت نیسي، د خلکو د ملکیتونو غصب، چور چپول، ظلم او ستم په خلکو باندې د دوی د خونه ادامه لري. او په حقیقت کې دغه بیا ټول د قدرت مرکزونو سره رابطه لري او تر هغو چې دغه قدرت مرکزونه نه وي منحل شوي، دغه ډلو نه وسلې نه وي ټولې شوي، دغه حالت به ادامه وکړي. ډاکټر صاحب، اوس چې ګویا قانون نه پلی کېږي او یا هم په ځانګړې توګه دغه د وزیرانو د نه معرفي کېدو مسله، دې په وړاندې د ولسمشر پر وړاندې څه ستونزې کېدای شي؟ یو دا چې خپله ولسمشر کله چې د ملي وحدت حکومت ومانه او خپل واکونه یې له یو بل کس سره شریک کړه، یوه لویه ستونزه همدغه. دوهمه، کله چې په انتخاباتو کې دواړه لورو چې اوس حکومت ترې جوړ ده له بې شمېرو کسانو سره د وزارت د وزیر کېدو، د معین کېدو، د والي کېدو او د سفیر کېدو ژمنې کړي دي. درېیمه مهمه مسله دا ده چې هغه پخواني مخالفتونه ښایي د دې سبب شوي اوسي چې دغه اوسنی حکومت تر ډېره حده پورې کمزوری کړي او کار ته یې پرېنهدي. څلورمه مهمه مسله او ستونزه هغه دا ده چې دغه کسانو چې تاسو ورته اشاره وکړه چې زموږ متحدین امریکا، ناټو او اروپایي ټولنې چې موږ ته د قدرت جزیرې رامنځته کړې، دوی نه غواړي چې ګویا رښتیا هم موږ د یو متمرکز له یوه ادرس څخه یو نظام ولرو چې رښتیا هم ستونزې پې کنټرول کړی شو. په هر صورت خبره دا ده چې په هغه وختونه کې چې د بن کنفرانس دایرته دا ډلې موجودې وې او دا هرې ډلې غوښتله چې په واک کې شریک شي، په واک کې سهم ولري. بینالمللي ټولنه هم ناګزیره وه، مجبوره وه دا د واقعیتونو پیس ومني او بالاخره وخت دوی تر منځ وویشي. ولې دوی خپل یو مسؤلیت افا نه کړ؟ هغه دا چې دغه ټولې ډلې باید بې وسلې شوې وای او دلته هغه د قوې نه مشروع استفاده حق صرفا حکومت لرلی، صرفا دولت لرلی.
دوی متاسفانه په داسې حال کې چې دولت مطابق د قانون د قوې نه د استفادې مشروع حق د حکومت دولت سره وجود لري، خو دا مسله ډلې هم سه بدون دې نه چې قانون په نظر کې ونیسي د اساسي قانون او د نورو قوانینو په نقض سره د خپل قوت ته په استفاده سره هر څه چې زړه غواړي هغه کوي. ځمکې دوی غصبوي، اژدامه شتمنۍ دوی لوټوي، معادن دوی غلا کوي، د کونړ او نورستان ځنګلونو چور تالا چې دغه تېرو کلونو کې موږ ګورو ډېر زیات چور چپول سوی، د هوان هغه لارې چې په هغه باندې قاچاق صورت نیسي، د کونړ او نورستان ځنګلونه له کومو لارو نه ځي پاکستان ته، هغه هم موږ ته معلومې دي. ما په تېرو برنامو کې دې ته اشاره هم لرلې دي. په کل کې زه ویلی سم چې متاسفانه متاسفانه بینالمللي ټولنې که چېرې دوی واقعا غوښتلی چې په افغانستان کې یو قوي او نیرومن دولت وجود ولري، یو متمرکز دولت او بل غیر متمرکز دولتونه دي، فدرال دولتونه، دا دوه جلا مفاهیم دي. متمرکز دولت په دا معنا نه ده چې واک د ټول یو تن غصب کړي. متمرکز دولت معنا دا نه ده چې بالاخره دلته د استبداد وجود ولري، دیکتاتوري وجود ولري. دغه څه چې په افغانستان کې ځینې طرفونه هغه ته اشاره لري چې ګویا دلته هر څه غصب شوي، آسه نه دي. برخلاف موږ وینو چې خو دغه وزارتونه ویشل شوي، له مرکزو ادارې نیول تر محلات تر ولسوالۍ پورې ټول وخت یو څو ډلو تر منځ تقسیم شوی دی. دلته د قدرت تمرکز وجود نه لري. برخلاف د قدرت عدم تمرکز د دې سبب شوی ده چې د موجوده فضا وجود ولري. او بیا په اوس وسکان دغه کابل ښار کې دا تشویش و نگرانی وجود داری، وای چه بیا وصلی ویشل کیگ، بیا دی وصلو توزیع روانو ده، دی وصلو پلورل و اخیستل روان دی، خلق تشویش و نگرانی لری چه دا وضعیت کم خواد انکشاف کی. نوزه زکه وای ما چه بینالمللی طول نبانده، متحده ایالاتو دی، دی پا متحدی نبانده، دی منگ سر پا داغ کلونه که پنزلش فارس کلونه که دیر مرست وکرلی، ولی داغ مرست کم زای پوری منگ ورس سوال. یو سل دیالس میلیارد ډالر صرف متحده ایالاتو د افغانستان د بیا جوړونې لپاره مصرف کړي. زایم که دوی په هر ولایت کې درې درې میلیارد ډالر مصرف کړي وای، اوس به په افغانستان کې فقر، بیکاري، مرض موجود نه وای. په افغانستان کې به د افراطګرایۍ دپاره زمینه د فعالیت موجود نه وای. دوی شپږ نیم سوه تر اووه سوه میلیارد ډالر په افغانستان کې مصرف کړي دي د جنګ په برخه کې، که چیرې دغه اووه سوه میلیارد ډالر دوی په افریقایي، آسیایي فقیرو ملکونو کې مصرف کړی وای، څه درته ویلی سم چې هلته به فقر، بیکاري او مرض د منځه تللی، امریکا به په محبوب القلوب د ټول نړۍ بدلېدلی، او په طبیعي توګه هیچ چا به د امریکا سره د مخالفت خبر نه لرل. موږ افغانان یو مظلوم ملت یو، جنګ ځپلی ملت یو، نه د امریکا سره، نه د امریکا د مخالفینو سره، د رقیبانو سره د مخاصمت او دښمني نه توان لرو، نه قصد لرو، نه افکار د موږ سره موجود دي. وای هر کرا در دی رسد ناچار گوید وای وای، خو دغه فضا چې راغلی دی دوی د کړو وړو په نتیجه کې په یوازې نه ته موږ ته یو قوي او نیرومن دولت جوړ کړي، د قدرت متعدد جزایر رامنځته سول، د فضا رامنځته د قدرت مختلف جزایر. وګورئ د امریکایي لوړپوړو چارواکو له څرګندونو څخه دي چې پخواني ولسمشر کرزي غوښتل چې دغه جزایر لمنځه یوسي، یعنی زورواکان خپل سری ټوپکوالا او هغه پخواني ټوپکوال چې رښتیا هم حکومت ته خنډ جوړوه، دا بلاخره د امریکې په مرسته او یا هم یو ډول په خپله دا لمنځه یوسي، یعنی قدرت جزیرې باید نه اوسي. د خلیزاد څرګندونې به تاسو په یاد وي چې ویلي چې امریکا و چې کرزی پرې نه ښوده چې دغه د قدرت جزیرې له منځه یوسي، بلکې برعکس د پخواني ولسمشر څرګندونې بیا هم باید کود شي چې امریکا څخه یې وغوښتل چې امریکا ته زما وزیر، ته زما د وزیر ورور، ته زما فلانکي او فلانکي ته قراردادونه مه ورکوه، قصدن یې وغوښتل چې دا لاړ شي. زه یو څه ستاسو خدمت ته عرض کوم، شاید ښاغلی کرزی هم چې تاسو برنامه اوري زما خبرې واوري، د مولوی کرزی ترمنځ بل هیڅ اختلاف موجود نه و. ما همیشه دغه ګوتې اشاره کوله، دیم انتقادول، ولی متاسفانه ښاغلی کرزی هم دا خبره د موږ سره شریک نه کړله چې موږ خپل ولس ته دا خبره رسولی وای، او بالاخره د ولس د فشار لار نه موږ حداقل یو څه د دې ولس او وطن دپاره داسې یو کار کړی وای چې دا موجوده فضا نه وای. څه داسې ښاغلی کرزی څه غوښتله او بالاخره
په اخیرو کې رو را بکرم دلته راغلی د افغانستان ته وایي چې په افغانستان کې د فدرالي سیستم جوړ شي او هغه هم د دې لپاره چې زموږ د متحدینو ګټې خوندي اوسېږي. زه په ده باندې غکوم په رو را بکر باندې چې د تاسو متحدینو خو ټول افغانستان په خپله کې خط کشي کړ، معدنونه دوی غصب کړل، عامه شتمنۍ دوی لوټ کړل، ځمکې دوی غصب کړل، ځنګلونه دوی تالا کړل، رشوت دوی اخلي، نور کومې ګټې دوی لري؟ دغه افغانستان ولس هم حق لري که نه؟ د وطن خو د افغانستان د ولس حق د دوی مالکیت ده. تاسو د افغانستان د ولس مالکیت او حق د خپل متحدینو تر منځ تقسیم کړی ده. افغانستان ولس مو بې برخې کړی ده. څه وایم چې دا اشتباه ده. ما دغه مخکې مو اورته اشتباه وکړه چې چېرې متحده ایالاتو درست سیاست لرلی، متاسفانه د ښاغلي اوباما په دوه دورې سیاست کې نه تنها افغانان په مجموع کې ټوله نړۍ د امریکا په ضد نړۍ باندې بدله کړل او دلیل د اوباما غلط سیاست. ډاکټر صاحب دقیقا وګورئ، د رورابا کر څرګندونې تاسو نقد کړئ کنه، یو عام افغان په توګه او دا د عام افغان د هر افغان مسؤلیت دی رښتیا هم چې پردی د کورنیو چارو کې د مداخلې لپاره څه پرې نکتی. نو د ما اوستا خبرې به ډیر کم زور ولري چې رورابا کر د رښتیا هم متوجه شي. خو د حکومتونو مسؤلیت دا دی چې وایي چې ښاغلیه مونږ په کورنیو چارو کې نه باید لاسوهنې وکړي، مونږ خپله پوهیږو چې څه باید وکړي که نه. ټورابکر ویل چې له اقلیتونو څخه باید ملاتړ وشي او دلته اقلیتونه باید په واک شي، یا د فدرال نظام د رامنځته کېدو او دې ته ورته نورې څرګندونې چې نفاق رامنځته کوي په افغانستان کې. نو د ما ستا خبرې ډېر تاثیر لري که د افغان حکومت له آدرس څخه د ولسمشر او یا هم د ښاغلي اجرایه رئیس څه یو څه ویلی سم. دلته سوال د اقلیت او اکثریت په دوم کې سی که اقلیت او اکثریت مطرح ده، هغه څوک چې ډېره رایه اخلي هغه اکثریت ده او بالاخره هغه کمه رایه اخلي هغه اقلیت ده. او دموکراسي د دې دپاره ده چې کرار کرار دغه توکمیز ویش څه په ټولنه کې وجود لري دا د منځه لاړ شي، قوي نیرومن سیاسي ګوندونه رامنځته شي او دلته د سیاسي روابط په یوازې د قومي روابطو ژبني سمتي محلي روابطو ځای ونیسي. دموکراسي د همدې دپاره ده چې د ټولو دپاره، د ټول در طبیع دپاره، در شهروند دپاره دا امکان وجود ولري چې دوی د خپلو افکارو دپاره زمینه د فعالیت ولري. په کل کې دا خبره چې تاسو مطرح کړله چې آیا زما ستا خبره به تاثیر ولري او که د حکومت، متاسفانه دا چې رو رابکر وایي چې موږ د خپل متحدینو د ګټو نه حمایت کوو، دلته خو افغانستان ټول ملت او په کل کې افغانستان د ټولو افغانانو ګډه مشترک کور ده. سر په نظر د دې نه چې دوی په کوم قوم، کوم ژبې، کوم سمت، کوم محل، کوم دین، کوم مذهب پورې تعلق لري، دوی دوی ګډه مشترک کور ده. رو رابکر حق نه لري دا ملت په خپله کې استعمال کړي، د قوم په نامه، د ژبې په نامه، د سمت په نامه، د محل په نامه، چل زه د تا عقلم، زه د تا عقلم. وروره اول خو ته راغللی افغانستان دلته وي. ډاکټر صاحب، د ستاسو د دغو خبرو د څرګندونو مسؤلیت آیا تاسو فکر نه کوئ چې حکومت یې لري باید هغه مسؤلیت ادا کړي؟ ما همدا خبره مې غوښتل. سوال نه پوښتئ چې حکومت باید ځواب ورکړی، حکومت ولې ځواب نه شي ورکولی؟ رو را بکر وایي چې تا افسر ته، تا سرباز ته، تا مامور ته معاش زه ورکوم، ډوډۍ زه ورکوم، د تا معاش زه درکوم، د تا د مامور کارمند معاش زه درکوم، وسلې زه درکوم، پیسې زه درکوم، مهمات زه درکوم. خبره ته کوي که نو آیا افغان حکومت که دا جوهر نشه چې وایي چې ما اته نامحدود اړې تا ته درکړي دي، نه کرا، نه اجاره، نه محدودیت، هیڅ شی معلوم نه دي، دا باید ورته وویل شي. خوسته هغه ستراتیژیک همکاري پیمان چې د افغانستان متحده ایالات تر منځ عقد شوی ده او کوم امنیتي قرارداد چې د افغانستان او د متحده ایالات تر منځ عقد شوی ده، دو طرفه شمنې وجود لري، دو طرفه دواړه طرفونه مسئولیت لري چې هغه اجرا کړي. متاسفانه متحده ایالات په داسې شرایطو کې چې افغانستان د پاکستان د ښکاره تجاوز، د اوریان تجاوز، د دوی د مداخلې ښکار ده، دغه راز ایران مداخله کوي، د منطقې نور ملکونه دلته مداخله کوي، افراطي ډلې روزي افغانستان ته راستوي، هره ورځ د افغانستان د ملت وینې تویږي، بچیان یې پکې شهیدان کیږي، کونډې، یتیمان، دا مشکلات دلته وجود لري. خو دوی د دغو
په برابر کې په حقیقت کې که زه روښانه ووایم د تروریزم د منطقهي حامیانو په برابر کې یو ښکاره دریځ نده لرله، عمدتا د پاکستان په برابر کې، په داسې حال کې چې پوهیږي پاکستان د تروریستي ډلو ځاله ده، د توریستانو مرکز ده، پیوسته نه توریستانو ځاله په هغه ځاله کې هغه تو دوی د منځه لاړ چې جنګ په افغانستان کې ته و بالاخره افغانستان ته مرستې ورکوي. دا خبره ده. د ما چې زه د ښاغلي اوباما سیاست انتقادوم د همدغه ځای نشي کېږي چې ښاغلي اوباما د پاکستان په وړاندې ښکاره دریځ نه لر، پاکستاني طرف د افغانستان د خاورې په دننه دلته خپل اډې جوړوي، یعنی یو ښکاره تجاوز وجود لري، د ډیرنلاند په صفري نقطه کې هغلته خپل نظامي تاسیسات جوړوي، داخل د خاورې د افغانستان کې نظامي تاسیسات جوړوي، د توپچي راکټي حملې په کونړ په نورستانو بننګدارو ځینې نورو سیمو کې معروف د قندارو دا مناطق کې کوم حملې چې دوی سرته رسي امریکایانو ناتو چپه خوله ناستي، دا د دوی مبهم سیاستونه، دا د دوی ګونګ سیاستونه، دا د دوی نه روښانه سیاست، د تروریزم د منطقهي حامیان په برابر کې دا سوال لامنځته کړ چې ما سره دا ذهن پیدا شي، بښنه غواړم د خپل خبرې تکمیل کړم، هم د ټولو افغانانو نړیوالو سره دا ذهن پیدا شي چې شاید احتمالا د دغه څه چې موږ د تروریستانو په نامه یادوو د دې شاته نه تنها پاکستان د دوی منطقهي حامیان بلکې متحده ایالات دوی متحدین هم درېدلي دي. دا سوال نه رامنځته سوله، نو ځکه نړۍ په یو زه د امریکایي نړۍ باندې بدنه سوله، او د ما د ښاغلي ترامپ نه دا غوښتنه ده چې د متحده ایالاتو په سیاستونو کې یا پلا بیا تجدید نظر وکړي. افغانستان ملت د تاسو دوست ده، د افغانستان په کل کې افغانستان د تاسو دوست ده، ولې هغه څه دنده چې تاسو دلته مسؤلیتونه اخیستي وه د هغې د سمې اجرا دپاره افغانستان د دوی جدي مرسته. ډېره زیاته مننه کوم ډاکټر صاحب. تل افغانانو گاونډیان د سیمې هیوادونه او نړۍ په ځانګړې توګه امریکا ملامت کړې ده، لکه څنګه چې ډاکټر صاحب هم دا اوس ویلي چې دوی مونږ ته وایي چې مونږ خو تاسو ته پیسې درکوو، نو تاسو په کوم جرأت مونږ ته ویلی شئ چې تاسو زمونږ په کورنیو چارو کې مداخله مه کوئ؟ خو دا رښتیا هم زمونږ ملامتي ده چې مونږ د نهو اډو په مقابل کې له دوی څخه حداقل خپل حق نه دی غوښتی، یا کرایه یا اجاره. دغه مرسته چې دوی د کال مونږ سره کوي او وایي چې مونږ مرسته درسره کوو، له دې مقدار څخه به څو چنده دغه پیسې زیاتې وي، زمونږ خپل حق په دې هیله چې مونږ دې د افغانانو پر ګټې باندې سیاست وکړو، نه دا چې د ځانګړو کسانو ځانګړو هیوادونو د خوشحالولو لپاره. ډاکټر صاحب، تاسو هم مننه کوم، تر بیا مو هم پالاس پرم خلاصو کلام وسئ.